بسم الله الرحمن الرحیم. موډیفای به وای خو دا پراپرټیز نه تاسو سره څونه وتلې. موډیفای منو کې د جان ملو دین په چیمفر دی. جان ویل کېږي دلته کې ولان مونږه رسم کړو په دې شکل باندې فتم ارتوم آن کړلو مثلا شل مې دا لاین واغستلو زد انټر ای انټر دغه لاین شل متره دی. دا مونږ بریک کمانډ غسلو بی آر باندې د دې نه واخله تر دې پورې بریک کړو درسته ده. بیا جاین کمانډ مغسلو دا دواړه مثلا راته جاین کو په داسې باندې دا جاین کمانډ در سره دا یو صحیح. اوس بل مونږ دلته ریکټنګل غسلې دی داسې یو ریکټنګل واغسلو اته په شپږو کې درسته ده. د دې ریکټنګل نه یو کاپي اخلم سی او انټر کوم دا مې دې په لاره راوستلو. مونږه ریکټنګل کې چیمفر کمانډ ویلو که یاد شي په داسې باندې چې کومه قطه راتلله او یو داسې ګولۍ وه څنګه چې د لیپټاپ کې ده داسې ګولۍ باندې به وه نو هغه دلته ډایرکټ راغلی چیمفر یې لیکلی دی. چیمفر کمانډ مې راواغستلو. چیمفر کې دلته کې ډسټنس فاصله به ورته ورکوم. نو فاصله څومره زه ورته یم یو اولنۍ فاصله دویمه فاصله هم یو یې مې واغستو نو دی ماته وي ابجیکټ سلیکټ زه ورته یم اولنۍ دویم بیا انټر اولنۍ دویم یو متر به دې څه وکړي دا به راته خطه جوړوي. دې ته چیمفر ویلی کېږي. ډایرکټ سی ایچ ای د دې دغه د چیمفر دی څه شی دی سی ایچ ای مې چې راوست وګور چیمفر راغلی درسته ده. اول لاین دویم لاین خپله به یې واخلي. بل دې کې فلټ کمانډ دی. دې پسې چې کوم کمانډ دی چیمفر پسې فلټ کمانډ دی. اف انټر دی څه شی دی اف انټر. نو اف انټر مې کړلو دلته کې لیکلي دی ریډیس شته که نه ریډیس مې انتخاب کړو. چې کله ریډیس مې انتخاب کړو نو ریډیس ما نه غواړي شواز ورته مې یو نو همغه طریقې سره اول لاین انتخاب کړه دویم لاین اول لاین دویم لاین دا وګوره ګوریانې پکې راځي. دې ته څه ویلی کېږي فلټ ویلی کېږي درسته ده. دا چیمفر دا فلټ مونږ په ریکټنګل کې دا اول نه ویلي وو. بعد هغې نه دلته کې یو بل کمانډ دی چې هغې ته ویلی کېږي بلینډ کرو کربونه جوړول. مثلا یو لاین دلته کې ما راوستی دی یو لاین دا دی بل لاین د دې ځای نه مې دا واغستلو دا دی. زه غواړم دا کرف دی ډرا کړم نو دلته کې لیکلي بلینډ کرف که نه د دې لاین او دې لاین په منځ کې راته کرف ډرا کړه دا صحیح. یو بل ځای دی داسې لاین راغلی دی او یو لاین دې ځای کې راغلی دی مثلا په داسې شکل زه غواړم چې دې دواړو په منځ کې کرف ډرا کړي نو څه به وکړم بلینډ کرف ته به راشم دا انتخاب ومه دا انتخاب ومه. لاین دی دې ځای کې دی بل لاین دی دلته دی د دې دواړو په منځ کې کرف راوستل نو بلینډ کرف د بار به راځي اول لاین دویم لاین د دې ځای نه واخله تر دې ځای پورې درسته ده. ښه بعد د دې نه شارټکټ نشته نه شارټکټ یې ماته نه دی یاد چې شارټکټ څه شی دی که بي ایل ورته ورکړم دا خو سیول تھرډي ته دی کې خو دغه کېږي بلینډ دلته کې ډایرکټ راځي چې بي صرف انټر کوي د بي څومره کمانډونه چې ټول راځي بي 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 نو ما ورسره صرف ال انټر کړو نو بي ال سره دی وي بلاک هم راځي دا هم راځي بلینډ هم راځي دا خبر راځي. بعد د دې نه موډیفای ده. موډیفای ته چې رالو 3D اپریشن د 3D کمانډونه سالډ ایډیټینګ سرفیس میش دا ټول هر څه د 3D دي. اینډ کې ورسره ایکسپلوډ کمانډ دی سی لیکلي دي ایکسپلوډ انفجار. نو ایکسپلوډ څنګه کار کوي یو ریکټنګل مې واغستلو داسې دا ټول لاین دی که نه ټول انتخاب دی. زه غواړم چې دا هر یو لاین جدا شي لکه دا دې ځای نه زه صرف افسټ اخلم نو که افسټ تاسو واخلئ داسې اشاره شل مې واغستلو فرض مثال اشاره شل خو لږ کم دی لږ زیات غواړم چې درته ښکاره شي. افسټ مې واغستلو دوه دې لاین نه ګوره داسې ټول لاین څلورو طرفونو نه څه کېږي افسټ اخیستل کېږي. زه غواړم چې داسې وکړم د یو لاین نه والم دې لپاره به ایکسپلوډ کمانډ دی ایکس انټر کېږي شارټکټ ایکس به انټر کوي ابجیکټ به انتخاب کوي بیا به انټر کوي نو دلته کې وګوره دا جدا دا جدا دا جدا دا څه شو جدا شو نو دلته ویلی کېږي ایکسپلوډ ریجن یې که نه آر ای جي دا کمانډ هم دې ځای کړو ډرا مینو کې ډرا کې دا ریجن صحیح ده. د ریجن ضد دلته کې بیا څه شی دی ایکسپلوډ دی. ښه راځم دلته یو دایره اخلم ډایمنشن مینو ته راځم دا دایره ده که نه بل دلته کې یو ریکټنګل مې واغستلو په دې ځای کې دلته ریکټنګل شو په دې ځای کې هم ریکټنګل شو یو پورې لاین باندې مې دلته کې داسې شکل جوړ کړلو درسته ده. یو ارک اخلم قوس دې ځای نه واخله تر دې ځای پورې
راځم ډایمنشن مې نو تا کویک ډایمنشن مطلب دا او چې څومره لاین وي ته په هغې باندې کلیک وکړه په ایکس واي محور باندې دا ایکس واي محور نه علاوه په بل محور باندې ځي ډایرکټ کلیک ابجیکټ انتخاب کا پاس راشه دلته به اندازه درته درکړي دا به لږ زوم کړو چې دا صحیح راته ښکاره شي اریز شو زد انټر ای انټر مکمل درسته ده یو ریکټنګل مې دلته کې واغستلو ریکټنګل څو مثلا شپږ په څلورو کې دغه ریکټنګل شو که نه یو سرکل مې واغستلو زه دې شوا مې ورکړله څلور یو ارک قوس دې ځای نه واخله تر دې ځای پورې دا مې رسم کړلو یو بل ریکټنګل مې هم واغستلو دلته یو مثلث به جوړ کړم پیل باندې په داسې په داسې په داسې درسته ده زه غواړم د دې اندازه ګزاري وکړم چې ما ته پته ولګېږي ایکس محور څومره دی وای څومره دی کویک ډایمنشن ته به راشم کویک ډایمنشن ته چې راغلې په دې کلیک کېږي پاس به راشي کلیک دا وګوره 6 متره بیا انټر په دې باندې کلیک دې پلو راشه دا وګوره 4 متره دې اندازې شوې دا خو د ریکټنګل شوې اوس دلته کې دویم نمبر دی لینیر ورته ویلی کېږي لینیر مطلب دا دی چې اول نقطه زه غواړم چې دې سنټره پورې راته وښیې که سنټره پورې کلیک بیا انټر کوم زم تر دې انډه پورې راته وښیې تر دې پورې راته نو کویک ډایمنشن او دې کې څه فرق دی دې کې به دوه نقاط به ورته ښیم هغه دوه نقاط سنټر هم کېدلی شي لږ ځای هم کېدلی شي 1 متر هم کېدلی شي 10 متر هم کېدلی شي او دغه څه شی دی څومره لاین وي د هغې به درته درکوي کویک ډایمنشن درسته ده ښه بل که زه د دې میلان معلومول غواړم د دې ریکټنګل میلان معلومول غواړم دغه ځای نو که زه دې ته راشم لینیر ته راشم هم کار نه کوي دا وګورئ که دلته راغلم که نه ګوره هغه ایکس محور ته به ځي یا به وای ته ځي ګوره زه ورته میلان راته راکړه نه راکوي که داسې شي بیا ګوره ایکس وای محور ته ځي پاس لاندې راځم که نه په داسې که دې پلو راځم مثلا وګورئ بیا دا داسې راته راکوي نو ایکس وای محور راکوي زه به څه کوم الاین ته به راځم دغه الاین دی صحیح ده دې دپاره ډي ایل آی دی لینیر دپاره ډي د ډایمنشن دپاره ایل آی د لینیر دپاره صحیح شوه دلته کې بیا دې دپاره څه شی دی ډي ای ایل دی ای ایل ورسره دی که نه ډي به د ډایمنشن دپاره شي هغه به دغه شي کمپیوټر څنګه مصرفه شي لاندې دغه شروع دی شروع کړی پوه شوئ ښه دلته کې د ډي ایل آی د څه شي دپاره ډایمنشن لینیر د دې نقطې نه کلیک کې دې نقطې پورې دا درته درکړي صحیح شوه دا بل څه شی دی بیا الاین هغه ډي ای ایل دی ورته نو دلته کې کلیک په دې ځای باندې کلیک دا وګوره ما ته میلان راکړه په دې ځای کې بیا ډي ای ایل کلیک کوي اول نقطه دویمه نقطه میلان به درته درکړي چې څومره میلان دی درسته ده دلته کې ارک لینت دی ارک لینت قوس دغه قوس دی د دې طول معلومول نو ارک لینت باندې به کلیک وکړم داسې کلیک مې کړلو پاس ورته کلیک کې درته وایي چې د دې طول 11 متره او 6 سنتي دی دغه کلیک که تاسو اول چې کله ابجیکټ ورته انتخاب کوئ په ډایمنشن کې دلته راغلم که نه که بیا لاندې راځئ او که پاس هر څومره لرې لاړ شئ اندازه به همغه وي صرف ډایمنشن به درته پاس بوځي نور به همغه وي داسې نه چې کم شي یا زیات شي درته صحیح ده دا موږ سره د ارک طول معلومول بلکې د شوا معلومول شوا او قطر معلومول نو ډایمنشن کې ورته څه شی دی ریډیس دی دلته یو بل دغه د اردینیټ ورته ویلی کېږي اردینیټ دغه صفحه په مختلف دغه باندې کار کوي د دې ځای نه دا صفري شروع شوي مونږ دا صفحه ده که نه په ایکس محور باندې یا په وای محور باندې فاصلو باندې دا تقسیموي نو که زه دغه ځای ته راځم نو دلته ګوره اول به زه څه کوم وای محور به زه دلته کې ناب کوم او بیا به څه کوم ایکس محور مثلا په داسې 20 راغلم داسې په 15 راغلم د دې صفحې خپل موقعیت ښودلو ته څه ویلی کېږي اردینیټ ویلی کېږي دغه اردینیټ اردینیټ باندې چې کله کلیک کوم زه د دې نقطې ما ته ایکس محور وښایه دا څه وایي 2488 که زه بیا راشم دې ډایمنشن ته او بیا دلته کلیک کوم زه مې په وای محور باندې راته کوارډینیټ وښایه نو 1940 له دې نقطې نه د دې صفري نقطې نه یو سی ایس نه دا صفحه ده که نه مونږ یې زوم کوو زوم آوټ کوو کله یو ځای ته ځو کله بل ځای ته ځو دغه مبدا ده دا به د دې نه صفري حسابېږي اوس به فرق کوي چې زوم آوټ کوي نو نه داسې خو نه ده که نه دا خو زوم آوټ کوم دې دپاره چې دا خو ساحه خو تا ته همغه چې کوم ځای کې د ابجیکټ جوړ کړلو لکه اوس که اوس واخلو همدغه اندازه اوس به فرق کوي که نه
ما په مقصد ورسېږي دا صفحه ده لا تناهي ده حد من نه دی معلوم لیمټ تاسو ورکولی شئ د دې صفحې یو دلته کې ما کلیک وکړو دلته زه راغلم یو پلان مې جوړ کړلو زه غواړم اطاقونه یې دلته کې دا یو پلان دی زما درسته ده دې ځای کې یو اطاق شو دې ځای کې مثلا بل اطاق شو داسې راغلی دی د دې ځای نه راغلم تر دې ځای پورې بل شو مثلا زه دې موقعیت معلومول غواړم په دې صفحه باندې د دې به جدایي که نه د دې به جدایي د دې به جدایي د دې ځایونو به جدا جدا به وي نو دلته راځم د هر یو نقطې چې تاسو اخلی څه به کوئ اردینیټ د دې نقطې ګوره ایکس محور ته راغلم 2283 بیا دلته کې راغلم ډایمنشن ته اردینیټ ته په دې باندې کلیک په وای باندې راغلم دلته کې څه دی 1901.88 اوس که زه دلته راشم دا د دغه نقطې فاصله به څه شی وي چینج به وي که نه دلته کې به کلیک کړم دلته کې وګوره 1992.4 بیا که د دې نقطې ورته واخلم دا د څه شي دپاره درویش.22 د دې مقصد دا دی تاسو ځئ ساحې ته سروې کوئ ټوپوګرافیک سروې مو کړله که نه راوړله دلته کې تاسو خط اندازۍ نه وکړلې او هر څه مو کړل دلته مثلا دا پیپر جوړ کړلو ماډلینګ هم وکړو یا دا ډرافټینګ کار هم وکړو اطاقونه هم جوړ کړه که نه نو تاسو به همدغه دغه فاصلې به ورته ورکوئ چې هغه لاړ شي په ټي ایس کې دا واچي چې هغه موقعیت برابر شي په دې ونه رسېدلی نو څنګه هم پوهېږم دغه ځمکه ده داسې دا ځمکه بیخي ده نه سمه ځمکه درته راته وښیم داسې یو ځمکه ده انجینر صاحب غواړم په دې یو برخه کې دې ځای کې یو پلازه جوړه کړم داسې درسته ده دغه پلازه چې جوړوم زه یې مېره دې ځایونو کې دې ورسره مثلا داسې زینې وي دا ساحه مې د زینو وکړله دا ساحه مې د زینو وکړله او بعد د دې نه دلته کې څه شی دی ټولې د پایې وي دا پایې مې ولګولې دغه ساحه هم پایه شوه په دې ساحه کې پایه شوه په دې ساحه کې پایه شوه دلته مې پایه ولګوله په دې ځایونو کې پایې شوله دا ساحه 1000 جریبه ده 100 جریبه ده 200 جریبه ده ما ته پته نه لګېږي سرویر لاړلو د دې ځایونو دغه یې واخیستل ما ته یې نقشه راوړله دغه نقشه نه دی دغه نقشه ما په اډوکیټ کې رسمه کړله رسمه شوه که نه دوی دلته کې یو بینچ مارک یې لګولی دی یو بینچ مارک یې دلته لګولی دی دوی ته څه پته لګېږي چې په دا نقشه دلته موږ تطبیق کړو دا خپله پلازه دا دې ځای کې راځي که دلته راځي که دې ځای کې راځي دا خو ډېره ساحه ده که نه نو دې دپاره موږ ورته څه ورکوو دقیق فاصلې به ورکوو د دې خونج فاصله به ورکوو نو ایکس محور به هم ورکوو د وای محور به هم ورکوو درسته ده دا به ماشین ته چې دغه نقطه به ولګېږي بیا د دې نقطې ایکس محور وای محور دا دواړه به ورته ورکوو ایکس محور وای محور د دې نقطې به هم ورته ورکوو د دې به هم ورته ورکوو بعد د دې نه دا کار کولی شي اندازې شته که نه د دې ځای نه واخله دې ځای پورې زینه مثلا 7 متره بعد ده زینه ټوټل فاصله څومره ده 3 متره ده د دې ځای نه واخله تر دې زینې پورې فاصله څومره ده مثلا 10 متره ده بیا دا فاصله څومره ده دلته کې 3 متره ده نو د دې نقاط دا چې کله ولګېدل نو دا کار به څه کوي اسان به شي خپل موقعیت کې به موقعیت نو دغه موقعیت پیدا کول دا د کوم ځای نه کېږي د اردینیټ نه کېږي نو اردینیټ ته چې کله داسې راشئ نو ایکس محور وای محور به واخلئ دلته به هم واخلئ دې به هم واخلئ د هر یو ځای ورته واخلئ او ورته به هغه چې په سروې کې کومه ده به دلته انټر کړي دلته به سروې کې انټر کوو نو سروې خو راوړله لکه سروې کې شوي هغه دلته چې پیپر کې پیپر باندې شو شوله پیپر نه به بیا دغه ډیټا واخلئ او هلته به تطبیق کړئ صحیح ده اوس به پوه شوي یې که نه په اردینیټ که په دې باندې نه یې پوه شوي دلته کې بل یو ساده مثال در کوم دا مونږ سره دی یو ریکټینګل څه شو ریکټینګل دا دی که خبره دی ښکاري دغه دی زمونږ دا پلازه تاسو چې پکې ناست یې داسې ویم زه یې مېره کنسټرکشن لاین مو واغسته زه یم دی اول منزل دی دا دویم منزل دی زه یم دا درېیم دی څلورم دی دا پنځم دی دا څه شی دی شپږم دی درسته ده دا شپږ منزله پلازه ده زه تاسو یم دا صفري دی څه شی دی دا صفري نقطه ده نو تاسو دا ډایمنشن داسې اخلئ که نه لینیر د دې نقطې نه واخله تر دې نقطې پورې فاصله سره راځي که نه مثلا 4 متره
دا 4 متره د کوم ځای نه شو د ریفرنس نه شو درسته ده بل یو خلمه زه مې دې سړي د دا جمع کیږي نو دا بیس لاین باندې راځي 4 پته ودا کنه دا بل مې دلته کلیک کړلو دا یو کلیک دلته کلیک هر یو اندازه بدلته کې جدا جدا درته خیدا وګورئ اولنې څه شو شپېته وه دا بل اوس وګورئ دا بله وایي چې دویم منزل ستاسو 120 جګ دی درسته ده دا بل څومره دی 180 او د آخري نمبر څومره دی 225 دا 225 180 درې شپېته دا د کوم ځای نه راغلي دي د صفري نقطې نه د دې صفحې صفري نقطه دغه ایکس محور د دغه ځای دی یو سی ایس نه دی د دې دغه ځای نه صفري حسابېږي که مونږ نقشه کې دلته کار کوو نو دی به راته وایي چې ته 1 متر رالی 2 متر رالی 3 متر رالی 4 متر رالی په وای باندې څومره تللی هغه فاصلو ته څه ویلی کېږي مثال لکه صفري نقطه زمونږ ارتفاع لکه ګراوند فلور شو دغه شان د دې صفحې شروع چې کوم راځي شروع نقطې به د دې ځای نه درسته ده دا د دې لپاره استعمالېږي د الټرنیټ چې کله مونږ په ساحه کې لکه دا دغه مې درته په دې پلان کې کار وکړو که نه چې مونږ دغه ځایونه دقیق ولګوي بیا خو پته نه لګېږي که نه دغه پلازه خو دلته هم جوړېدلی شي دلته هم جوړېدلی شي خو موقعیت ورته انتخاب دا ځای دا د صفر نقطې د کل نه که نه د ایکس په محور باندې او د وی په مدار تر کومه اندازې پورې دا فاصله ورته حاصل کېږي اصلا نه یې کوي ښه دغه فاصلې دي وروره دا صفري نقطه ده دغه نه دی دې ځای نه مې حساب کړه دا ځای هم صفر دی درسته ده دا 120 متره فاصله ده ټوټل دا کونج درسته ده په 10 متره فاصله دا خو زه نقشه جوړوم که نه ځمکه ده چې هر ځای کې جوړې که دلته جوړې هر ځای کې جوړې ما ورته یو ځای داسې انتخاب کړلو زه چې دا کومه نقشه ده په دې شکل باندې تطبیقول غواړم دلته مې دا راواغستله چې دې ځای کې زه دا پلازه جوړول غواړم نو زه به د دې صفري نقطې نه دا به اندازه کوم چې زه څومره لرې راغلی یم مثلا زه راغلی یم څومره 10 متره راغلی یم نو زما صفري نقطه دا ده که نه خلاص 10 متره دلته راغلی یم صفحه کې د اټوکیټ په صفحه کې چې کله صفري نقطه شروع شوله دا ځای صفر دی دغه بازو څومره دی مثلا زه یم دا 90 دی دغه نقطه به ایکس محور به هم صفر وي د ایکس قیمت به هم صفر وي او د وای قیمت به هم څه شی وي صفر به وي دواړه صفر دي زه 10 متره په داسې راغللم چې کله 10 متره دلته راغللم زه به دغه نقطه ووالم 10 متره زه 10 راغللم درسته ده په همدې نقطې باندې د وای محور هم اغوستل کېږي ایکس وای دا دواړه چې یو ځای شي دا نقطه به درکوي درسته ده نو ایکس باندې 10 شو ایکس به زه ولیکم چې دا 10 درسته ده 10 خو دلته رالم که نه دلته یو نقطه ده دا لګول غواړم مونږ چې سنټر اف ګریویټي معلومولو مرکز ثقل تاسو په میخانیک ساختمان کې ویلی دی داسې یو شکل به د دې مرکز ثقل چې تاسو معلومولو څه به هم کولو بي به هم اخیستله که نه دا بي او دا ایچ او بي به هم تقسیم کړو په 2 باندې ایچ به هم تقسیم کړو په 2 باندې مثلا بي ټوټل 10 دی نو چې دا تقسیم کوي نو 10 به راشي که نه دلته به یو نقطه ولګېدله ایچ مثلا 10 دی نو دا هم تقسیم کوي یو نقطه به دلته ولګېدله که نه د دې نه مې یو نقطه داسې راکش کاږله یو هم دلته کش کاږله دغې ته به مونږ څه ویلې سنټر اف ګریویټي چې دې مکمل وزن به په همدې ځای باندې دا همغه شی دی ایکس باندې 10 راغللم دغه نقطه ده دا ځای لګول غواړم نو په وای باندې به راشم که نه نو وای به ولګي مثلا وای ته به ولیکلی شي چې دا 80 ده دا ایکس وای محور فاصلې دا ټي ایس ته اچول کېږي نو ساحه کې به دغه ځای دقیق لګېږي که زه ورته دا ورنه کړم نو دا مثلا زه وایم دا بلډینګ ما سره په داسې باندې 20 متره دی 20 متره داسې دی او 90 متره طول دی نو 20 په 90 کې خو دا دلته هم جوړېدلی شي 20 په 90 کې درسته ده دا دلته هم جوړېدلی شي دا دلته هم جوړېدلی دومره نو مونږ د صفري نقطې نه کار شروع کوو دغه ریفرنس دی یو حواله ده زه درته د دې ځای نه واخله داسې 10 قدمه لاړ شه نو 10 قدمه خو ته په ښي لاس هم تللی شي په چپ هم تللی شي مخامخ هم تللی شي داسې هم تللی شي پاس هم تللی شي لاندې هم تللی شي شپږو طرفو ته تللی شي که نه خو که صفري نقطه مې درته وښودله چې د دې ځای نه واخله تر دغه دروازې پورې لاړ شه نو ګوره ډایرکشن مې درته وښودلو چې څنګه ویکټور وي در سره نو 6 قدمه مې هم ځې دروازې طرف ته هم ځې جهت مې هم درته وښودلو دغه شان دان دی مونږ چې دې صفحې کې کار کوو که نه زه صرف ساده غونده کې خبره درته کوم دا صفحه چې مونږ کله شروع کوو نوې صفحه دلته کې راغلله
د دې صفحې حد نه دی معلوم چې دا څو متره دی درسته ده لا تناهي دی د دې حد معلومه ده چې د دې نه دا کوم صفحه شروع کیږي دا په صفري وي څه شی به وي صفري نقطه به وي نو ما نقشه جوړه کړل دلته اوس ګورئ ښه نه مې زوم وهلی نه مې بل څه کړي نه مې بل څه کړي یو ریکټینګل مې داسې جوړ کړ نو ګوره یو خو د دې صفري نقطې نه به زه داسې راشم چې صفري نقطې نه داسې څومره راغلی او بیا په وای باندې څومره تلم چې ما ته دغه نقطه راکړي نو دغه نقطې ته څه ویلی کېږي آرډینیټ ویلی کېږي نو آرډینیټ باندې چې کله زه کلیک کړم دلته کې به راته ووایي دا وګوره چې 3400 ته د دې ځای نه تللی د دې صفري نقطې نه دلته کې ته 3400 موقعیت دی د ایکس محور دغه شان زه ورته څه یم په وای محور باندې هم راته دا محور راکړه چې کله دا رازوم کړي نو په وای محور به درته ووایي چې څومره تللی 1109 صحیح ده په وای محور باندې د څومره راغللو 1109 متره لاین به داسې راشي او په ایکس محور باندې به 3000 لاین دلته کې راشي نو زما چې دا کوم ریکټینګل جوړېږي په دې شکل به وي دې کې دغه ساحې د کوم ځای نه د دې صفري نقطې نه دې ته څه ویلېږي آرډینیټ ویلېږي کله دا ما چې کوم مثال درکړه دا یو دا به تاسو ساحې ته ځئ په ټي ایس باندې به سروې کوئ هغه سروې چې راوړئ دې اډوکیټ ته انتقالېږي نو داسې شکل به در سره جوړ شي دا بیا تاسو پکې خپل ځای انتخابوئ که نه چې دې ځای کې پلازه جوړول غواړم نورو ځایونو کې نه نو هغه ځای دی چې مشخص کړه بیا تا ته پته نه لګېږي ساحه کې چې هغوی مترونه څومره راواچوي تا خو دلته کې شکل جوړ کړی دی که نه دا شکل دا باونډري دی در سره د دې شکل نه تا ته د هر یو فاصلو پته لګېږي ایکس وای محور ورته راواخله ورواچوه دغه باونډري شوه د دې باونډري نه زموږ ریفرنس شو که نه زه خو تاسو ته دوه خبرې درته کوم یوه خبره دا ده چې د دې صفحې خبره درته کوم په دې صفحه کې خو مې درته ویلې چې دې محور نه ایکس وای باندې فاصلې دي دغې ته آرډینیټ ویلی کېږي دغه فاصلې څه شي له اخلو څه په درد خوري ولې اخلو داسې ده که نه نو د ولې دپاره بیا داسې ده چې مثلا تاسو ساحې ته ځئ سروې کوئ داسې یو باونډري به در سره جوړه شي سرحد به در سره جوړ شي هغې کې چې کوم ځای کې تاسو ځان ته ځای مشخص کړلو چې دلته کې باید زه دغه جوړ کړم پلازه جوړ کړم نو هغه نقاط تاسو بیا پته نه لګېږي چې دې ځای نه زه څومره راغلی یم په داسې باندې دې ځای نه څومره راغلی یم پته خو نه لګېږي که نه تاسو به ورته دا نقاط ورکوئ ایکس وای محورونه به ورکوئ دا څلور کارونه دوی به ریفرنس به پیدا کړي د هغې نه د بنچمارک نام کولی شي په دې باونډري باندې په بنچمارک ولګوي هغې نه فاصله نو چې دا باونډري راغلې ده رورجانه دا د بنچمارک نه راغلې ده دا باونډري چې راځي دا د بنچمارک نه راځي همداسې خو ماته پته نه لګېږي چې دا څومره ځای کې پروت دی دا ځای څومره دی دا وګورو درسته ده دلته ګورئ ښه هر څه پرېږدئ ما درته هېڅ هم نه دي ویلي دوباره یې وګورئ کله چې ساحې ته ځئ تاسو خلک وایي چې یاره انجینر صاحب ما ته دا ځمکه محاسبه کړه تاسو د ټولو نه اول ځای هلته کې بینچ مارک لګوئ څه کوئ بینچ مارک لګوئ دا یو بینچ مارک ولګوئ درسته ده بل بینچ مارک نږدې ولګوئ که لرې لګوئ هغه ستاسو خوښه دلته کې دویم بینچ مارک ولګولو درسته ده پرزم والا داسې پرزم والا سره یو ډنډه وي داسې په دې دغه باندې منشور لګېدلی وي دلته منشور لګېدلی دلته کې مې داسې وي داسې دی به څه کوي دی به خپل حدودات درته ښیي مثلا دلته کې تا نقطه واغېستله دلته دې واغېستله دلته ځمکه خو اخوا دې خوا کېدلی شي که نه مثلا دغه حدودات شو دا سرحد شو درسته ده کله چې دا سرحد تاسو واغېستلو دغه نقاط اټوکیټ ته انتقالېږي څه کېږي اټوکیټ ته انتقالېږي بنچمارک خو دا دی که نه دویم دا دی په یو ځای باندې تاسو مشین ودرولی دی په دې باندې تاسو پرزم ودرولی دی دا کله سټیشن بیک سایډ هم ورواچول بعد هغې نه دا نقاط اخیستل کېږي چې کله دا نقاط واخیستل شو داسې نقطې به راشي اټوکیټ کې ما سره څه شی به شي اټوکیټ کې به راشي نو زه به اټوکیټ کې دا ځای رسم کړم داسې دا به دې سره وصل کړم دا به دې سره داسې ټول لاین پوینټونه به څه وکړم خپل یو بل سره به زه وصل کړم داسې د دې نه ماته یو شکل جوړ شو درسته ده ساحه مشخص شوه دوی راته وایي چې یاره دې ځای کې تاسو یو سړک تېر کوئ داسې د دې ځای نه واخله تر دې ځای پورې دغه سړک کوئ درسته شوله او بعد د هغې نه تاسو څه کوئ دا نور ځایونه چې دي دا ټول کورونه جوړ کوئ مثلا د دې ځای نه داسې کورونه دې ته کورونه جوړ کړئ داسې راغللم په اټوکیټ کې ما کور جوړ کړ نو دې سرویر ته دلته کې چې کوم سرویر دی
دې بیچاره ته څه پته لګېږي چې د انجینر دا چې کوم یا ډرافټ مین دی اډوکیټ والا دی ماته څنګه کورونه جوړوي کوم ځایونو کې به نقشې جوړوي سړک یې راته کوم ځای کې جوړ کړه دا خو همداسې دښته ده ده ته خو پته نه لګېږي که نه نو د سړک خپل سنټرې به ورته ورکړو چې دا دې ځای نه سړک شروع شوی دغه یو نقطه به دا ورکړو دا به م ورته ورکړو دلته کې چې سړک بدلېږي را بدلېږي کوم ځای کې هغه نقطې به م ورکړو ورته مثلا دا سیده سړک دی ګلان یې نه لري دا نقطې به ورته ورکوو نو دا نقطې به د کوم ځای راځي د اردینیټ نه به راځي د ایکس محور به م ورته ورکوو او د وای محور به م ورته ورکوو دا دواړه فاصلې به ورکوو دا به م ورکوو دا د دې کورونو به م ورته ورکوو کله چې دا ورته ورکوو نو دی هم د دې دوه بنچ مارکونو نه به دغه نقاط لګوي درته را پیدا کوي بیا او د دې ایکس وای نه د دې ایکس وای نه به دا ټولې نقطې را پیدا کړي دا هم را پیدا کړي دا هم را پیدا کړي هلته به سیخ لګوي داسې سیخ به لګوي سیخ چې ولګوي خلاص دوی پرې راجه راکش کاږي دا یو سیخ شو دلته بل سیخ شو دې نه به راجه واچوي چونه به پرې ګچ به پرې واچوي تاسو سره به څه شي لاین به جوړ شي او دغه ساحه چې کومه مشخص وه همدې ته توپوګراف کې اوس دغه نه دی دا چې کومه ساحه ده دې ته دا چې مونږ کوم سروې کوو دې ته ټوپوګرافیک سروې وایي دغه سروې څه شی دی ټوپوګرافیک سروې دی او دغه نقشه چې جوړه شوله دغه دې ته سایټ پلان ویلی کېږي ځکه چې ماته سړک مشخص شو کور راته مشخص شو څه ځایونو کې به راته ویلې چې دلته معلومه ساحه کې دا هم ساحه شو سایټ پلان درسته ده اوس دغه نقطې معلومول د خپلې نقطې تثبیتول چې یاره دا څومره د ایکس محور باندې څومره د وای محور باندې دې ته اردینیټ ویلی کېږي ما درته چې دویم مثال درکړی و هغه د دې ځای و چې یاره دا صفري نقطه ده نقطه مې درکړله که نه دا ریفرنس شو حواله شو تا ته زه درته د دې ځای نه ته څومره پاستلی دلته یو نقطه ده نو ته خو دې نقطې ته ډایرکټ نشي راتللی که نه شاید دلته کې ګوره دا حواله پاڼ مې دا درکړی دی نو دې نقطې ته خو ته ډایرکټ نشي راتللی زه درته یم ته ماته د دې ایکس وای راته راکړه نو ته اول په وای باندې داسې راځي پاس راجګېږي وای مثلا سل شو درسته ده دلته به ته ولیکي چې وای سل او بعد د هغې نه په ایکس محور به راشي دلته نو دلته کې به نقطه درته پیدا شي چې دغه نقطه پیدا شي نو دا څه شی شو ایکس نو ایکس تا سره شاید په 3000 شي 300 شي نو دې ایکس وای محور ته څه ویلی کېږي اردینیټ ویلی کېږي دغه اردینیټ ساده کلیک باندې کېږي او دومره لوی چې فرق وکړي صحیح ده بس ساده کلیک به وکړئ په دې دپاسه هر څه چې په کار وي تاسو ته یو ساده غونډه کې کلیک دی دلته به راشئ ډایمنشن ته اردینیټ ته په دې باندې به کلیک وکړئ او دې خوا ته به راشي دا در سره اردینیټ دی درسته ده که اوس هم نه پوه شوي راته ووایه چې بل شان تشریح کوم بیا صحیح ده که نه ښه دلته به راشو دلته به دا لږ را زوم کړمه یو سرکل به هم واخلمه سرکل مې واخیستلو 5 صحیح ده د دې نه مې یو کاپي واخیستله ډایمنشن ته راغلم دغه اردینیټ اوس ریډیس شو دې شوا معلومول چې دا څومره شوا ده ریډیس باندې به کلیک کوم په دې ابجیکټ باندې به کلیک کوم دلته که دننه طرف ته کلیک کوئ که بیرون کلیک کوئ تاسو ته به ولیکي چې د 5 شوا ده دا وګوره هر 5 یو اندازه به درکوي دلته مې دا کلیک کړلو ښه لرې ترې راغلم دې ځای ته دلته که راشم هم به 5 ځکه چې دا خو د دې شوا راته راکوي دا خو د دې حوالې لاین دی حوالې لاین هر څومره کلرې شو صحیح او بل یو کمان دی چې هغې ته ویل کېږي جټ یو ارک مې رسم کړی دغه ارک قوس دې ځای نه واخله تر دې ځای پورې داسې د دې شوا معلومومه دې طول خو معلومه شو که نه د ارک لینت نه شوی نه ده معلوم دغه جګ به راواخلئ په دې باندې کلیک کېږي چې کله کلیک وشو دلته کې وګوره سنټر یې درته درکړه په سنټر باندې به کلیک وکړو نو ګوره دې ټول محور درته درکوي شوا درکوي دلته را زوم که که داسې ځای که داسې ځای هر طرف ته ځې صرف کلیک وکړه صرف کلیک وکړي 15.14 د ارک شوا معلومول په دې دا خوندې نیمه مونږ ته راکړي ول دې نیمه خو داسې به دا هم راځي که نه دایره خو چې نیمه شي هغې ته ارک ویلی کېږي نه دې ته جګ ویلی کېږي دا ډایمیټر به مو کو بس خلاص به وکړو ډایمیټر قطر معلومول کلیک په دې باندې دلته کلیک دا ډایمیټر او بل یو دی زاویه معلومول نو دا هم ختم کړي زاویه دی دوباره هم دا تکراري په پلان کې دلته کې ډایمنشن بیا انګولر دی اول لاین انتخابېږي دویم لاین انتخابېږي اول لاین دا دویم لاین دلته کې وګورئ ډایمنشن به درکړي نوي دی راځي استاد ما دا اندازې چې ده په انچ کې دی دا نه راځي دا امپیریل دا انتخاب کړی دی که نه د کوم ځای نه خو ما هلته اټوکیټ دی سا که نه اټوکیټ چې کله ته یو ان انټر کړي او ته دا میټرز والې دا به خپله چینج شي
او بیټري کني مې اغستی دی ښه او کني دلته کې وګوره دغه دا که په دې کلیک کې دلته کې وګوره دا ټول در سره د دې دي که دلته بیا کسټمایز ته راشي ته د خپل مقیاس دې ځینې برابرولی شي دلته کې وګوره یو نسبت یو یو نسبت دوه یو نسبت دا دلته نه ایډ کولی هم شي ډیلیټ کولی هم شي دا وګوره موو ډیلیټ هر څه پکې شته ما سره په میټریک کې نه راځي دا دا سکیل در سره نه راځي میټریک کې نه راځي هو تا به دا غسلې انوټیټ هم کوي او دا هم څه مشکل نه کوي ته اډوکیټ دروړه زه وګورم صحیح ده څو اډوکیټ دی لس ده 2014 دی ښه صحیح ده خبره نشته 2014 کې خو دوه دغه کېږي که نه 2014 زه خو هغه ما سره نه اکټیویشن شوی نه ځکه هغه کرک ما سره نه و روړه زه بیرته کرک انسټالیشن دا ویډیو بس ما هم ډېر کوشش وکړ څه شی؟ سیټینګ مې څه شی دې انسټال نه کړه او ویډیو ما ته ښه ده بس او